دا ورځ یعنی د اکتوبر اومه نیټه چې پر اسرائیلو باندې برید وشو، د جګړې پر اغیزو باندې او همدارنګه غبرګونونه خپل نړۍ ته یو غوره فرصت هم برابروي چې د جنگ پایلو او ناخوالو ته بیرته کتنه وشي او د مخنیوي دپاره یې هڅې ګړندی شي. په دې اړه په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان پخوانی سرپرست سفیر احمد سیار داودزی صاحب سره خبرې کوو، ارزونه یې تاسو سره شریکوو. داودزی صاحب ستړي مشه، په خیر راغلی او ډیره مننه کوم صاحب چې موږ سره په خبرونه کې یاست. د تیر اکتوبر نه تر ننه پورې څه ډول بدلون راغلی که سیمې ته وګورو، منځني ختیځ کې او په ټول ټال کې په نړۍ کې؟ د اکتوبر د اوومې نیټې له پیښو وروسته د اسرائیل او فلسطین د شخړې مسله څنګه بدله شوې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ستاسو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. د اکتوبر ووم تیر کال چې د خونړۍ حمله د حماس لخوا وشوله او د نوې فصل د جنگ را شروع کړ په دې سیمه کې، دا وروسته ښاغلی نتانیاهو اعلان وکړ چې موږ به د خاورې میانه مخ بدل کړو. اوس یو کال وروسته چې موږ او تاسو ګورو، تر یو حده پورې هماغسې شوی دی. د دې د قدرت ډاینامیک، سیاسي فریم ورک په دې منطقې کاملا تغییر کړی دی. په ووم د اکتوبر باندې چې هغه بریدو شو، د هغه نه وروسته یو څه ورځ دپاره موږ او تاسو ولیده چې هوایي بریدونه پیل شول په غزې باندې. بیا هغه نه بعد موږ ولیده چې د اسرائیل اردو وردننه شوله په غزه کې، او وروسته بیا حزب الله را داخل شو په جګړې کې، یمن را داخل شو، بالاخره ایران ښکیل شو. اوس جګړه کرا کرا د ایران خوا روانه ده، او د ایران پراکسیان ډیر ضعیفه شوي دي د پخوا په مقایسه باندې، او خپله ایران اوس معاصره حالت کې دی. نو د میډل ایست مخ تغییرېدو په حالت. بله، د اوسه سه خو ولې ملکی کسان لا زیان ویني؟ په دواړو غاړو کې انساني طرفات رامنځته شوي. دا برید هم چې وشو په ملکی کسان وشو، په غزه کې د ملکی وګړو د ژوند شرایط ته چوس وکتل شي، بیا هم هماغه بیګنا ملکی وګړي پرې کوي. دا ولې؟ د ډیر د تاسو زاید تلفات ډیر زیات په غزه کې، دومره زیات باید نه ول تلوي زره نه پاس دي، او په دې کې خزینه او ماشومان ډیر زیات دي، میډیا تلفات ډیر زیات دي، بشري برستو ورکوونکو تلفات ډیر زیات دي. په دې کې پړه په دواړو طرف زی، یو خانه په اسرائیل هم په دې کې متهم دي، او بل خانه خپل حماس هم دي. ځکه چې حماس باندې دا دغه کیږي چې د ملکی ځایونه استفاده کوي د خپل عملیاتو لپاره، خو دا هم بیا دلیل نشي کېدلی. د نړیوال جنگ خپل اصول لري، او یو مهم اصول هم دا دی چې د ملکی خلکو ژوند ته باید ګواښ مواجه نشي. خو دې کې دا مې یادونه ورده چې د فلسطین د برحق دی د خپل د ملت لپاره، د دې لپاره تر ټولو لوی ګواښ اصل کې حماس دی. حماس د فلسطین برحق دی نه یو افراطی او تروریستي دی باندې بدل کړی دی. بله، دا ځای سه نو دې امکان وو او اوس هم لای ویني چې مخه یونی ول شي د لا نورو وینو د تویدو، یعنی د اوربند او د ډیپلوماسۍ په برخه کې څه باید وشي؟ تر اوسه پورې خو هرڅه له ناکامۍ سره مخ دي، او بل دا چې مسؤلیت چاته ورګرځي؟ تاسو د ځنو یادونه وکړه، خو نړیواله ټولنه په دې کې ناکامه نه بولی تاسو؟ حل لارې خوشته دي، خو موږ د ټول لسکو کې مشاهده کړې ده چې موقتي حل لارو باندې ټینګار کیږي، اور بندونو باندې ټینګار کیږي. دا یو موقتي وخت لپاره کېدای شي د جنگ کچه راکته کی یا ویدري، مګم بیا را پیل کیږي جنگ. اساسي حل په ټو سټیټ سولوشن کې ده. دواړه هیوادونه باید اسرائیل او فلسطین خوا په خوا، دا ماغه چې اوسلو اکرټس کې یادونه شوی و، اسلامي نړۍ مخصوصا عربي نړۍ په دې باندې ټینګار کوي تر څو چې فلسطینیانو ته خپل حق، خپل سرنوشت حق، خپل هیواد ورنکړل شي، دا جنگ به په یو ترتیب یا بل ترتیب باندې ادامه لري. یو دلیل چې دغه فعلی فصل د جنگ را شروع شو، یو اشتباه ول په دې نړیوال فکر کې چې کېدې شي اسرائیل وکړل شي د ابراهیم اکرټس او د نورو تګلارو نه د فلسطینیانو پرته تاسو د ټو سټیټ سولوشن یادونه وکړه، او په دې اړه زما پوښتنې ته ځواب وایي. خو نړیوال قانون او حساب ورکونه هم مهمه ده. نړیوال قانون څه وایي په دې برخه کې؟ تر ټولو مهمه چې اوس به تر دې وروسته
څکیږي دا سنا چې موږ تاسو به بل کال ته بیا هم پلان نور او نو یو ناورینونو باندې خبرو تکینو. په نړیوال قانون کې وصل دی د رایت ټو سلف ډیټرمینیشن، دا په اساس باندې فلسطینیان حق لري چې خپل هیواد وځي. او اساس دی یو ان سکیورټی کونسل ریزولوشن هم شته دی په دې پی ایم ای باندې د ملل متحده جنرال اسمبلی کې راګیری او شورا یې مؤخصه فلسطین په دې باندې. په تاسو ته ډیر نړیوال قوانین نقص شوي دي په دې تیر دوه کلو کې، او نړۍ ترتیب داسې یو حالت ته تللی دی چې نړیوال قوانین اوس انفورسمنت میکانیزم نه لري. ملټی پولر یو حالت راغلی دی او نقصونه کیږي، څوک نشي چا نه جواب اخیستی شي، نه څوک مسؤول ګڼل کیږي. یو بل شي باندې یادونه زه کوم، دلته د سپید هیوادو ډیر مهم رول دی، د عربي هیوادو، مګم هغوی هم په همدې تشویش کې دي، ځکه چې تر څو چې حماس یې هغوی خیل کی کې په فلسطین وی هم حماس تر ټولو لوی ګواښ فلسطین دی. ډیر زیاته مننه کوم له تاسو نه په متحده عربی اماراتو کې د افغانستان په خوانی سرپرست سفیر احمد سیار داوودزی صاحب، بریالي اوسئ، ډیر مننه سي، خوشاله سي.